دا زه د حجرو لپاره یوازې تاسو رنګونه یا سټایل جوړولی شئ. مثلا تاسو مارکس لیکئ، پر مثال نمبرې ورکوئ چاته. اوس تاسو وایئ پر مثال تر دې ځایه پورې دا نمبرې دي کوم حالات کې وي، دا رنګونه دي. ګورې هر یو خپل درته کړی د نارمل حالت یې غواړي، یا بیډ حالت کې وي، یا ګوډ وي، یا نیچرل وي. نیچرل طبیعي ته ویل کېږي. صحیح ده. که چېرته پر مثال دا نمبره داسې وي چې نارمل وي، نو دا ورته انتخاب کړئ. که ګوډ وي، ښه نمبره وي، لکه مثلا اوس دا 2 ښې نمبرې ده، نو تاسو دلته راځو په دې ځای کې کومه اندازه ورکوو؟ ګوډ، یعنې دا کلر ورکوو. که چېرته داسې چې نمبره ډېره ټیټه وي، پر مثال موږ تاسو بیا په دې ځای کې چېرته انتخابوو؟ بیډ. دا وګوره. که دا مثلا دا په مابین کې نمبره ده، دا څنګه ده؟ نیچرل ده. دا وګوره داسې ډول باندې مختلف ډوله رنګونه ورکولی شئ، یا کولی شئ دې ځای نه نور رنګونه ورته انتخاب کړئ. یا فیصدي باندې پر مثال تاسو وایئ چې که کوم شی 40% وي، یا دا رنګ واخلي، یا دا 40% لپاره، دا بره 20%، 80% لپاره، او دا بیا اکسنټ 1، اکسنټ 2 او اکسنټ 3 دي. دا هم رنګونه دي. وګوره کوم ډول رنګ ستور کې ورکولی شئ. که تا غوښتل چې چېرته مثلا دې لپاره خپل یو سټایل جوړ کړي، نوی سټایل باندې به کلیک وکړئ، دې ځای کې خپله سټایل ورته جوړ کړئ. ګوره فارمیټ ته ځم، کوم ډول سټایل ورکوو؟ پر مثال زه وایم چې دا لیکنه دې بولډ وي، ټالک وي، کلر دې کوم ډول وي؟ سور. 12 دې سایز وي، او بارډر دې مثلا کوم بارډر وي؟ دا بارډر دې وي، سور کلر دې وي داسې. صحیح ده. دا وګوره. یا دلته راځم، مثلا پیل کلر دې لاندې کوم رنګ دې ورکړي؟ دا رنګ. اوکې کوئ. چا په نوم باندې جوړوئ؟ مثلا د عمر په نوم باندې. بیا اوکې. کله چې اوکې کړو، دا اوس ټول انتخاب کړئ. دې ځای کې راشئ، د چا په نوم باندې سټایل مې جوړ کړی و، عمر. کله دې باندې کلیک وکړم، وګورئ ډایرکټ به هماغه سټایل دلته په اپلای شي. صحیح شوه. بیا راځم دلته لاندې وګوره مرج سټایل. که چېرته په یو بل بک 1 مثلا دا بک 2 شو، په دې کې مې یو سټایل جوړ کړی ده، یوازې یو داسې سټایل جوړوم، ساده سټایل. مثلا پیل کلر دې دا وي. اوکې که بیا اوکې. که دا چا په نوم باندې ده؟ سټایل 1. اوس زه بېرته بک 1 ته راځم، غواړم چې هغه سټایل هم د دې سره یو ځای کړم. نو راځم دلته وګوره مرج سټایل. کوم یو سټایل، کوم یو بک و؟ بک 2. بیا اوکې کوم. دا وګورئ هغه سټایل 1 به هم په دې ځای کې راشي. تاسو کولی شئ دې ځای نه انتخاب کړئ. خو شرط یې دا ده چې کوم هغه کې تاسو سټایل جوړ کړی وي، هغه باید در سره خلاص وي. لکه دا بک 2 باید خلاص وي، ځکه چې ته بک 2 باندې بیا هغه سټایل هلته نه راځي. بل د دې نه وروسته راشئ دلته انزرټ ته. مثلا انزرټ سیل. تاسو غواړئ چې یوه حجره انزرټ کړئ. پر مثال دلته ما یوه لیکنه کړې داسې، غواړم په دې مابین کې دلته یوه حجره اضافه کړم، نو را به شي انزرټ سیل. دلته ته میسج کې وایي چې کله چې یوه نوې حجره اضافه کړې، دا بله حجره دې چېرته لاړه شي؟ ښي طرف ته دې لاړه شي، یا د لاندې طرف ته لاړه شي، یا کوم طرف ته ځوان شي؟ رایټ. اوکې. که دلته نوې حجره راغله او مخکینۍ حجره چېرته ووتله؟ ښي طرف ته. یا ته غواړې چې مکمله رو انزرټ کړې، دلته راشئ لاندې انزرټ مکمله رو، انټایر رو یا انټایر کالم، د دې ځای نه کولی شي. او یا هم دلته راشئ انزرټ رو انزرټ کالم. مثلا کلیک پې کومه، دا وګور مکمل کالم اضافه شو. که دې رو ته ضرورت و، دلته کلیک وکړئ، انزرټ رو مکمله رو اضافه کولی شئ. داسې مثال لکه پر مثال موږ دلته لیکلي وي، ګوره نیم، پر مثال دلته مې لیکلي وي سیلري، او دلته مې پر مثال کمیشن لیکلی. زه اوس وایم دلته یو بل دغه اخلم، فیلډ اخلم، چې په کې جاب ولیکم، نو را به شي انزرټ ته کالم ته. دا ګورم په دې ځای کې جاب ورته ولیکه، وظیفې ورته معلومه کړه. داسې صحیح شوه. خپله لیکل کېږي. نه دلته ولیکه ټي، بس ټي څنګه لیکي؟ ډایرکټ خپل لیکل کېږي. دې ته ټوپل ویل کېږي. صحیح ده. مشکل خو نشته کې. یا دلته لاندې راشي ډیلیټ ته. مثلا یوه حجره ډیلیټ کړئ د دې ځای نه، راشه ډیلیټ. درته وایي چې دا درته وایي چې وګوره ډیلیټ سیل. مثلا یوه حجره ډیلیټ کړئ په دې ځای کې، دلته راشه ډیلیټ ته، ورته وایي چې ډیلیټ سیل. مثلا دا سیل یا د حجره د کوم طرف ته لاړه شي؟ چپ طرف ته یا بره طرف ته؟ چېرته؟ مثلا لاندې طرف ته. اوکې که وګوره دلته دا حجره ډیلیټ شوله، لاندې طرف نه دا حجره بره ورغله دې ځای ته. یا دلته راشي مکمله رو ډیلیټ کوئ، دا وګوره مکمله رو مو له منځه لاړله. یا مکمل کالم ډیلیټ کوئ، ډیلیټ کالم وګوره مکمل کالم. که مو غوښتل دا مکمل شیټ ختم کړئ، ډیلیټ شیټ باندې کلیک کوم، مکمل شیټ به مو له منځه لاړ شي. صحیح ده. یا لاندې راشي فارمیټ ته. اډ ټو رو هایټ. رو هایټ چې ته وکړي د رو لوړوالی. مثلا ته غواړې دا رو لږ څه درته غټوالی ورکړي، یا مثلا لوړوالی لږ زیات ورکړي.
کلیک پې کوم 14.15 د زه غواړم دې ته لږ زیات په هغه ورکړم اندازه مثلا 10 اوکې که وګورو دا رولکس څنګه شوه غټه په دې اسانه طریقه دا ده چې د دې ځای نه تاسو کولی شئ داسې ورته کوچنۍ کړئ یا ورته غټه کړئ صحیح ده که مو غوښتل چې خپل حالت ته دې بېرته راشي دلته کلیک وکړئ اټو پیټ رو هایډ بېرته خپل حالت ته راځي صحیح ده د لیکنې په اندازه ځي کالم وایټ دی کالم ته پراخوالی ورکوي کلیک پې کوم مثلا 8.43 ته څومره پراخوالی ورکوي شل اوکې که وګورئ دا کالم څنګه شولو پراخ شو که مو چېرته غوښتل چې دا کوچنی کړئ راځئ دلته کلیک پې وکړئ دا وګوره کالم وایټ په دې ځای کې ورکړئ 8.43 اوکې داسې یا دلته راشئ بل څه دی اټو پیټ کالم وایټ اټو پیټ په خپله باندې برابرول مثلا که زه یوه لیکنه وکړم هغه لیکنه د کالم نه وتلې وي دا ووتلی کالم نه ته غواړې مطلب دغه لیکنه دی کالم د لیکنې په اندازه خپله برابر سي را به شي دلته به کلیک وکړي ورته وباسي اټو پیټ کالم وایټ دا وګورم کالم خپله ډایرکټ د لیکنې په اندازه باندې ځان برابروي څومره چې لیکنه وي دومره به کالم هم ځان ورته غټ کړي صحیح ده بل دې نه وروسته راځئ ډیفالټ وایټ ډیفالټ دې ته ویل کېږي چې مثلا ته وایې د ټولو کالمونو د څومره سایز سي لکه تر اوسه خو د یو کالم ته غواړې د ټولو د څومره سي ډیفالټ ته به راسي مثلا زه وایم چې 2 اوکې که څومره کالمونه په ایکسل کې د ټولو سایز څومره شولو 2 انچه صحیح ده که غواړې مطلب کم یې کړې بېرته یې زیات کړې کولی شې دلته راشې ډیفالټ وایټ ته راسې دلته ورکړه چې 8.43 بیا وکې کومه دا وګورم ټول سایز به څومره شي 8.43% پوه شو دې باندې هایډ څه شته ویل کېږي پټول مثلا ته غواړې چې کومې روګانې پټې کړې پر مثال دې ځای کې زه ولاړ یم که انتخابولی یم صحیح دا روګانې مې انتخاب کړلې راځم په دې ځای کې ورکوم هایډ روز مکملې روګانې څنګه شوې پټې که مو چېرته بېرته غوښتل چې ښکاره یې کوي لاندې راشي دلته به یې لیکلي ان هایډ روز کلیک په کوم بېرته به ښکاره شي یا کالمونه پټوي مثلا دا مې ټول انتخاب کړل راځم فارمیټ ته فارمیټ کې بیا راځم چېرته هایډ کالمز کله دې باندې کلیک وکړم دا ټول کالمونه څنګه شول پټ شول بېرته یې ښکاره کوي لاندې به یې لیکلي وي ان هایډ کالمز شیټ پټوي کولی شي دلته راسي هایډ ته په هایډ کې ورته وایي چې هایډ شیټ مکمل شیټ 1 څنګه شو پټ شو غایب شو ته کولی شي دلته راشي ان هایډ شیټ کوم یو شیټ ده شیټ 1 اوکې که بېرته به ښکاره شي صحیح شوه یا راځم رینیم شیټ مثلا دا شیټ غواړي چې نوم یې وربدل کړي رینیم باندې کلیک کوم پر مثال دې ته زه نوم ورکوم جنوري که میاشتو چې نوم ورکوم بېرته غواړي چې هماغه خپل نوم ورکړي دې ځای نه کولی شي رینیم یې کوي یا دلته ډبل کلیک په شیټ باندې وکړي دې ځای باندې ورکړي پر مثال شیټ 1 یا رائټ کلیک وکړئ دې ځای نه تاسو کولی شئ دا رینیم کوي نه بل در سره مو اور کاپي شیټ ته غواړئ دې شیټ نه یو کاپي وباسئ کلیک پې کومه چېرته یې وباسئ مثلا کریټ کاپي د چا نه یې وباسئ شیټ 1 مو ټو اینډ دا مطلب چې اخري ته دې لاړ شئ اوکې که دا وګورئ یوه کاپي به ترې نه وایستل شي هغه کاپي به یې چېرته لاړه شي اینډ ته اخر ته بېرته ډیلیټ کړئ رائټ کلیک وکړئ ډیلیټ دې کې مشکل نشته انشاءالله بل لاندې تاسو کولی شئ دلته راشئ په دې ځای کې ورته انتخاب کړئ ټیپ کلر تاسو غواړئ دې ته کوم رنګ ورکړئ مثلا دې ته سور رنګ ورکوم دا وګورئ دې ټیپ کوم رنګ واخیستلو سور کوم بل رنګ ورکوئ دلته راشه فارمیټ ته فارمیټ کې بیا دې ته راځم مثلا شین رنګ ورکوم دا وګورم په دې ځای کې رنګ بدل شولو دا سور شول دا چې شولو شین رنګ که مو غوښتل چې بېرته د هغه خپل رنګ راشي کولی شئ دې باندې رایټ کلیک وکړئ ټیپ کلر ته راشئ ورته انتخاب کړئ نو کلر یا رایټ کلیک وکړئ دلته راشئ ټیپ کلر ورته راشئ نو کلر یا هم دلته کولی شئ فارمیټ ته راشئ ټیپ کلر ته راشئ دلته ورته انتخاب کړئ نو کلر صحیح شوه بل چې د پروټیکټ شیټ دی دې په مرسته باندې بیا موږ کولی شو دغه شیټ څنګه کو لاک کړو فرض مثال دې باندې کلیک کوم غواړم دا شیټ لاک کړم کوم پاسورډ ورکړئ مثلا عمر بیا پاسورډ ورکوم عمر اوکې کوم دا وګورئ تاسو شیټ څنګه شولو لاک شو تاسو نشئ کولی دا خلاص کړئ که مو غوښتل چې تغیر کړئ راولئ بېرته به راځئ ان پروټیکټ ته پاسورډ ورکړئ عمر بېرته به درته خلاص کولی شئ تغیر کړئ راولئ یا لاندې راځم دلته لیکلي دي دلته ټیک مارکونه دي ګورئ دا کوم ټیک مارکونه چې تاسو ولګوئ هغه شیان به بیا څنګه وي فعاله به وي مثلا ډیلیټ کالم او چای کوم ټیک مارکونه چې لګوئ بس هغه ورته ولګوئ بیا که شیټ لاک هم وي لیکن دا شی به څنګه وي فعاله به وي فرض مثال دلته ورته کوم عمر اوکې وګورئ انزرټ رو او انزرټ کالم به دواړه فعاله وي ځکه یې دواړه ټیک مارکونه مې هلته ولګول هر ټیک مارک تاسو ولګوئ بیا که شیټ لاک هم وي هغه شی به فعاله وي بل چې در سره لاک سیل ده لاک سیل څه کار کوي لاک سیل دا کار کوي مثلا که چېرته زه دې ځای نه د شیټ لاک کړمه خو معلومه خبره ده چې ټول شیټ به لاک کېږي فرض مثال عمر ټول شیټ لاک شو ته غواړې چې یوازې دغه ساحه دې څنګه وي خلاصه وي نو کولی شې دلته راشي ان پروټیکټ عمر مثلا دا ساحه به ورته انتخاب کړي داسې بیا به دلته دا لاک ټیک مارک ورته لرې کړي دا مو چې لرې کړلو یا یې دې ځای نه لرې کوي او یا هم فارمیټ ته راشئ په دې ځای کې هم تاسو کولی شئ دې ځای نه لاک ټیک مارک ورته لرې کړي نه دا هم چې لرې کړو اوکې مې کړو اوس که دا شیټ زه لاک هم کړم لیکن دا ساحه به څنګه وي خلاصه به وي مثلا عمر
وګوره شیټ لاک ده خو لیکن هغه ساحه چې ما انتخاب کړې هغه څنګه ده خلاصه ده دا وګوره یا وملیدو دا ټوله خلاصه ده داسې مشکل خو نسته کې بېرته غواړې چې انلاک یې کړي راځم ان پروټیکټ پاسورډ ټو عمر کوم غوښتل چې هغه دې بېرته لاک شي هغه ساحه نو بیا بېرته دا ساحه انتخاب کړئ فارمیټ ته به لاړ شئ د الکټریک مارک که نه ولګېدلی دا به ورته ولګوئ وینئ دا مو چې ولګولو اوکې کوئ اوس که شیټ لاک هغه ساحه به هم بېرته کې لاک شي عمر دا وګوره ټوله لاک شوله دا هم لاک شوله او دا ساحه هم ټوله لاک ته ورسله مشکل خو دې کې نه وي ان پروټیکټ ته بېرته راځم عمر پاسورډ ورکوم بل دین وروسته بیا دلته راځم څه شی لیکلي دي فارمیټ سیل ته چې کله راشي دلته یې لیکلي دي هایډن څه ته ورکېږي پټ ته ورکېږي مثلا که تاسو یو فارموله چې اپلای کوئ پټ مثال زه به دې ځای کې یو فارموله اپلای کومه ده الټ مسالې انټر فارموله مې اپلای کړله بیا راځم فارمیټ ته اوس که دا زه لاک هم کم دی کې دا فارموله به ښکاره وي ګوره یا وینې شیټ لاک ته فارموله څنګه ده ښکاره ده چې جمع فارموله ده ان پروټیکټ ته راځم پاسورډ ورکوم عمر که غواړئ دا دې پټه وي فارمیټ سیل ته ځم بیا راځم پروټیکټ ته او دلته ورکومه څه شی هیډ اینډ ټیک مارک دا لګوم بیا یې اوکې کوم کله مې چې دا اوکې کړلو اوس که دا په هغه زه لاکم شیټ دا فارموله هم پټوي عمر بیا پاسورډ ورکوم عمر وګوره دا فارموله هم څنګه ده پټه ده مشکل خو نه شیر بدن بس نه که دا ووایم ټول دا سم دا شی فارمولې دي بیا فنکشن نه که نه ځکه مې دا کیسه درته وکړه دا فنکشن یې باید ووایو صحیح ده فایل خو په اسانه وي فایل په اسانه ده خو د سارټ او فلټر چې دی دا